په مینتوب کې لیونتوب پکار دی سم پکار دی په مینتوب کې لیونتوب پکار دی سم پکار دی ما ته خو ستا په سنګل خوب پکار دی سم پکار دی په مینتوب کې لیونتوب پکار دی سم پکار دی او ما ته خو ستا په سنګل خوب پکار دی سم پکار دی او د بعضې کار کې سخاوت هډومانه نه لري د بعضې کار کې سخاوت هډومانه نه لري د بعضې کار کې خو شومتوب پکار دی سم پکار دی السلام علیکم مینوالو ستاسو ورور ستاسو ملګری ستاسو کشر ستاسو کوربه صالح نادان یم او یو ځل بیا تاسو سره په عیني خپرونه کې حاضر یم په دې هیله یم چې روغ جوړ به او د صحت په جامه به ملګرو د نور کله په شان نن هم را سره په دغه عیني خپرونه کې یو میلمه ناستې کوي میلمه څوک دی میلمه یو ښه شاعر دی یو زلمی شاعر دی یو تان شاعر دی نو راځئ ملګرو نور مو انتظار لنه ورکومه میلمه ته په خپل پروګرام کې هرکلی ووایو ډېر ګران مبصر مومند وروره تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایم ډېره مننه کومه صالح نادان صاحبو چې تاسو مونږ د خپل پروګرام جوګه وګڼلو مونږ له مو دومره قدر او عزت راکو یو نړۍ مننه کومه مبصر مومن یم د ضلع مردان شیرګړ اوسېدونکی یم ډېره ښه ده مبصر مومن صاحب زموږ دغه مینوال ستاسو خپله پېژنګلو خو م ورسره وکړله چې مبصر مومن دی خو زموږ دغه مینوال به تاسو نه خواږه خواږه شعرونه اورېدل غواړي نو خپل خواږه خواږه شعرونه ورته ډالۍ کړئ مننه صالح نادان صاحبو مینوالو ته د دغه غزل او څو شعرونه ډالۍ وي چې د غزل نه مخکې څو شعره د محبت په لاره مرم در سره زم در سره د محبت په لاره مرم در سره زم در سره غم به اوږه په اوږه وړم در سره زم در سره د محبت په لاره مرم در سره زم در سره غم به اوږه په اوږه وړم در سره زم در سره زه ستا د هر یو کیفیت نه متاثره یم زه ستا د هر یو کیفیت نه متاثره یم ځکه په پلونو پلونه ږدم در سره زم در سره مننه زه ستا د هر یو کیفیت نه متاثره یم ځکه په پلونو پلونه ږدم در سره زم در سره مننه ستا د اقرار په انتظار یم نور هیڅ نه وایم ستا د اقرار په انتظار یم نور هیڅ نه وایم که راته وایې مینه کړم در سره زم در سره ستا د اقرار په انتظار یم نور هیڅ نه وایم که راته وایې مینه کړم در سره زم در سره پرېږده چې ښه خمار خمار شمه خمار لاليه پرېږده چې ښه خمار خمار شمه خمار لاليه د میخانې په لوري زم در سره زم در سره مننه د غزل مطلب ده چې ملالي زما په مینه باندې ننګ نه کوو چې ملالي زما په مینه باندې ننګ نه کوو نو بیا به خامخا زمونږ مینې رنګ نه کوو مننه چې ملالي زما په مینه باندې ننګ نه کوو نو بیا به خامخا زمونږ مینې رنګ نه کوو او شعر دی چې ستا د غړۍ زنځیر مې دومره په احتیاط ساتلو ستا د غړۍ زنځیر مې دومره په احتیاط ساتلو چې په یو حالت کې هم زمانه زنګ نه کوو مننه ستا د غړۍ زنځیر مې دومره په احتیاط ساتلو چې په یو حالت کې هم زمانه زنګ نه کوو بل شعر دی چې د لر پوښتونه که د بر سره په ننګ ولاړ وې د لر پوښتونه که د بر سره په ننګ ولاړ وې په تا به چرته هم ډاډه ګزار پې رنګ نه کوو مننه د لر پوښتونه که د بر سره په ننګ ولاړ وې په تا به چرته هم ډاډه ګزار پې رنګ نه کوو مننه او بل شعر دی چې که مې د قام د واکدارۍ کرسۍ نایابه نه وې که مې د قام د واکدارۍ کرسۍ نایابه نه وې زما د قام د واکدارانو به پرې جنګ نه کوو مننه که مې د قام د واکدارۍ کرسۍ نایابه نه وې زما د قام د واکدارانو به پرې جنګ نه کوو مقصد ده چې مومنده ژوند کې که به هر حالت په ما راتللو مومنده ژوند کې که به هر حالت په ما راتللو خو ګورې کار به مې هېڅ کله د قلنګ نه کوو ډېره مننه جي ډېر زبردست ډېر اله مینوالو تاسو به د مبصر مومند ورور نه شعرونه اورېدلي خوندونه به هم ترې اخیستي ما خو ترې ډېر خوند واخیستل مبصر مومند وروره
ستاسو نه یوه نړۍ مننه کوم چې دومره قیمتي وخت نه مخ راویستلو او موږ سره هم په دغه خپرونه کې ناستې وکړو. ډیره مننه جی، شکریه. مینوالو دغه ورځ سره ډیر ګران او ډیر تان شاعر مبصر مومند چې تاسو ترېنه خوندور شعرونه واورېدل تر روانې خپرونې پورې ما صالح نادان او ما سره کیمرمین سنان مومند له ورکړې اجازت د لوی الله په امان.